الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال فرز رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أوصاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة متفق عليه رواه البخاري ومسلم محترم النازرين الكرام دا مبارك مقا مګو تاسو ته سلطان الله عز وجل جون کې را نصیب کړې و چې د اسلام عظیمه فريزه روجي مونږ تاسو ادا کولې کوم بندګانو ل چې الله تعالی په دې کې د ډېرو عبادتونو او د نیکو توفيق ورکړو الله عز وجل دې دا توفيق ديتا دائمو ساتي سره زمونږ تاسو او چې کم څوک سستې شکار سو الله عز وجل داږي د دا کوتای اږي تا عفو درگذرو کی او ولاده ورتا د خپل ځان د اسلام سعادت نصیب کی یقینا دا عظیم رکن اسلامي او روجيني ول ال... د دې په اختتام باندې موږ تاسو لا سنور عبادت هم مقرر شوي دي سيو دا غينا زکات الفطر او صدقه الفطر چې ناختر په خوشالۍ کې موږ تاسو لدا صدقه ور کول مقرر شوي دي دیت صدقۃ الفطر او زکات الفطر وې شونه به انسان ور کوي چاله به ور کوي کم وخت کې به ور کوي او څه شي به ور کوي دی تفصيلات او حواله سره دا مختصر نشيست جو کړې شويره نو لیکي دا دا عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما روایت څخه بخاری مسلم دواړه ائمه حدیث رحمهم الله را نقل کړې دي دا ماتو استاولو استلو د لی رسول الله صلی الله علیه و سلم دا ارشاد را نقل کئ فرض رسول الله صلی الله علیه و سلم زکات الفطر فرض ګرځوله رسول الله صلی الله علیه و سلم دا زکات د فطر صدقه الفطر کم ته چې دا زمنګ عام ساده ورونه سرسایا هم وئ دا مستحب عمل وای که سنت وای او کو واجب وای نو دی حدیث دا بخاری مسلم کی د رسول الله صلی الله علیه و سلم ملګره دا روایت په نامه د فرس را وړي ګوره فرض رسول الله صلی الله علیه و سلم نو د الله رسول الله سر سایا ور کول په مونږ تو سبانه فرض ګرځولې خص شه ور کولې فرض کړې دی نو دې ځکه چې دې حديث الفاظه تاسو ته څو شوکې مسأله بیا په فهم کې اسانيږي نبي صلى الله عليه وسلم سشي فرض کړينه سواعم من تمر او سواعم من شعير يو سوا چې دایو پیمانه و د نبي صلى الله عليه وسلم او پدې کې بسلور بس لپ شیرات لو سلور مد مرتبه لکې دي شي یو مود امتداد الیدین ته ویل کیږي دوان لا سونه چیل لا پکلاپا او دا لاپا غرځول چدی دا سید معتدل انسان لپه چی چنډې رضایت غټه او نډې راواړه داس انسان چ یو لپه باندې سر واخلوندي ته یو مود ویل کیږي او د ولپی دو مودا دریلپی دریمودا سلور لپې سلور مودا سلور مودا یو سعادت نبی صلی الله علیه و سلم اوسم د پیمانا په مدینه منوره کې په بازارونو کې خرسيږي او خلک روري ان شاء الله بل زلا کې ژوندیو کې خيري تاسو ته منګوم خایو او دا ډیرو مرګرو سرهښت هم په دغی بانی یو سعادت خوراک شینو نه سشي ورکول دي کې کم شین نه ورکي نو په دې روایت کې خودو ذکر شوی دی خو نو روایتو کې د دین علاوه نور حمد سره ډېر شیونه ذکر شوی دی کجوري وربشي او دغه نه علاوه نور سيزونه لکه بل روایت زروستو ترسته پیش کوم هغه کې نور سيزونه راغلي دي نو دې کې تاسو دي الفاظو ته سوچو کې چې فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زکات الفطر سوا من تمر غره یو صاع په کی مقرره دي او صاع د سفینو د تمر یا چکم ده وربشو یا د نورو سیزونو خوراکي اجناسو دا په کی مقرر شوي دي نو تاسو سوچو کل کی کلي شد د الله پیغمبر متعين کړی دي نو د دې فزي د دي بدل د نقدي شکل نه ورکول دا بسنګي اهل علم کی دري مذاهب والا امام احمد ابن حنبل رحمہ الله امام مالک رحمه الله او امام شافعی رحمه الله دا درې واړه ائمه کرام د دې قائل دي چې د دې په زیبل څه ورکول نه دی صحیح امام احمد ابن حنبل رحمه الله د هغه شاګرد امام ابو داؤد رحمه الله دا روایت را نقل کړي چې زناستم چې تاسو دا غی نه وکړو چیرابل نقد دراهم او غیره سوق سے ورکول شي کنه نو ای اغه دا جواب کې او فرمایل زہ پدیبانی یری گم چې دا به د د طرفنا الله یجزا عنه دا به د د طرفنا جائز نش او دا خلاف د سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم دی د غشانبلی او شاگرد ابو طالب پنامه باندې داغي او هغه ایت دا روایت را نقل کړي دی چیرہ پسی سو ورکول شي کنه ته پوسو شو نو دې جواب کی وی چې نه پسی ورکول نه شي کیږي نو چې ورته وی چې عمر ابن عبد العزيز رحمه الله هغه خو به خلق او نه قیمت مغست نو ډور ته په جواب کې دا سوي يدعون قول رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقولون قال فلان دي رسول الله صلى الله عليه وسلم و انا پري غدي او دا سوي چې فلان کیسه ویلي فلان کیسه ویلي دي ويغور دي روایت ده عبد الله ابن عمر ته وصوصو چكي چې فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زکات الفطر سشي فرض کنو صاع من تمر او صاع من شعير نوي نبي عليه السلام خودغه فرض کړي دي وي دي رسول الله صلى الله عليه وسلم قول پريږي او داس وي چې فلاني ويلي فلاني ويلي بیا دا یهم فرمایل چې اطیع الله او اطیع الرسول دا د الله مونږه تاسو ته حکم دی چې دا لو مونې دا د رسول مونې او د غشن ویتو چې د رسول الله سنت رت کوي نو په سبانی وې قال قوم يردون السنن قال فلان قال فلان یو قوم د سله کیږي یغی کی سنت طریقې رت کوي وې چې فلان کی دا سویلی فلان کی دا سویلی مغنی د ابن قدامه رحمه الله کدا خبر را نقل امام نووي رحمه الله هم المجموع للنووي کدا فرمایلی پشپغم جزو باندې 429 اور 430 صفه باندې چې د دې پځه کسو قیمت ور کوي نو قیمت صحیح کیږي که نه صحیح کیږي ناغي په جواب کوي چې قیمت نه صحیح کیږي بلکې آمدغه سيزونه چې کم اجناس خوراکي دي د باور کول کیږي بیا دا خبر هم پکې مزید کړي دا د بعض ملګری دا سوي چې په احادیث مبارکو کې د زکات په بعض صورتونو کې پیسې راغلي دي کا غخصه کم مقرر شوه اغن نه ملاویږي نو لاغي په دې پر پیسې راغلي دي لقد او خانو زکات کې د راغلي دي په بازو کې بنت لبون په کاری ورکول مالک سره بنت لبون نه ینه دوکالن اوخه د ورسرني یو کلنه ورسرني نو پدې کې بیا نبی صلی الله علیه و سلم د زکات ټولون کې لپاره د هدايات بیان کړی چې تته د یو کلنه واخله باقي ور پسې پیسې واخله او کبل فرض د باندې یو کلنه فرض کیږي او د سرت دو کلنه یو کلنه ني نو بیا خیر د د دو کلنه چوس ورسرنيشته دا دو کلنه ورسرده او یو کلنه د باندې فرض کیږي وس دځیا ته چې د حقیقي تته اخلي نو په دې صورت کې ورلته پیسې ورکه مطلب کلا چې هغه کم شیشتا هغه جانور د زکات وركون کې ورکې نو په دې کې خو خبره برابر ده خو س که یو کلن ورکولې او دلته دو کلن د سر د نو صدقه تولون کې بدله پیسې ورکې او که دو کلن ورکولې او دسر یو کلن ورسره ده نو بیا به دغه یو کلن سره مزيد پیسې ورکاین د دینه دا استدلال بازه اهل علم کړه دي چې رتا سو په دې سر سایه کې هم د غشن پیسې ورکول شي ځکه چې بدغه ځکه خو وګوره پیسې بیان شوي نو امام نووي رحم الله فرمایلی دي چې ګوره نبی اسلام په دې کې د پیسو تذکره کړي دا خود زکات الفطر او صدقه الفطر په حواله د بل بديل تذکره نه دا کړي نو لہذا په دې کې هم د جنس ورکول پکار دي هغه جنس شې شې کې دي شي نکووتل بلد چې سشې مې اغور کول پکار دي سونه اندازه کې ورکول پکار دي نو منګه چې دا کم د سعودي کې یو ملګری نه د سواده پیمانی په حواله باندې وضاحت را طلب کړو نو غي منګه تداسره لیګلی ان شاء الله روان کاله او منګه خپل سوعام پیدا کو کخير خو اوس دا غي د وینا په مناسبت باندې تاسو دا, دا پنه شیخ ابو حسن حفظه الله ور اپ پېچ باندې لته کتم شي اریم داشه یا کړه دا کجورو کې جکم دې 2 کیلو اږي وزن خوده لري دا چاولو کې اږي 2 کیلو 600 ګرام وزن خوده لري د کشمش کې کی 2 کیلو 400 ګرام وزن ده غنمو کې کی 2 کیلو 440 ګرام وزن ده او پوړو کې 2100 ګرام وزن یعنی 2 کیلو 100 ګرام او جووارو کې کی 2 کیلو 400 ګرام وزن ده دا مختلف خوراکونی خوراکي شي نه دي د سپګي کسوک پنیر ورکی پنیرم ورکولش او چې چا تل کم سیس وست زیات ده خناخشه دي ورکی د دې د ورکولو فایده سده نو یو خود دي دا فایده دار ده دا روجیدار نه چې په دې روجه کې کم داسي بیفایدی خبري شي وي د خوښیاتو جنسي تسکین بازي خبري کارونه شي وي اگر چې هغه جما نه چې ګین روجې په ماته شي وي ودس نور خبره اتریتی اضافي شوي نو د اغيده صفاي د دا پاره دایو بهترين ذریعہ دا دو امدادو مسكينانو پاره اختر خوشالو کزان سره د شریکولو یو سبب دے د دې ادايګي ټيم به زموږ ستوس د پاره صحیح نو رسول الله صلی الله علیه و سلم نا عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما دا روایت نقل کئ فرض رسول الله صلی الله علیه و سلم زکات الفطر فرض ګرځولې نبی صلی الله علیه و سلم دا سده کیفتر چې سر سایه او تخله کوي طهره تل صائم دا سبب د پاکیزګۍ د دا ورځې دار د دا پاره د لغو او د رفص نه او د تعمد د پاره د مساکینو من اداها قبل الصلاه فهي زکاتم مقبولہ چا چې دا د دا مانزه دایګی دا نه مخکی ادا کړندای زکات مقبوله شو ومن اداها بعد الصلاه چاچی د مانځله پستا د اقرافه هي صدقۃ من الصدقات نو دا بدعامو صدقو معنی یو صدقوی هغه کم چی مقام د صدقۃ الفطر ده هغه په دې باندې نشي غټل کېده فرض کیږي انسان بانی د اخرنې روزی د نور پرواته سرا د شوال د شپې را شورو کی دوسرہ په دغه ټیم کې دا په انسان بانی فرض کی او د چا چانوې ورکول نپکاری نو ده عبد الله ابن عمر رضی الله عنه روایت کی غلامم خودرے دے آزادم خودرے دے عل الحر على العبد والحر والذكر والانثى والصغير والكبير من المسلمين غلام خو آزاد غلام خو مسلمان کافر نئی زکا کافر غلام نہ سرسایا پمالک باندې لازمی گی او بل آزاد دے طرف نہ بمورکڑے کی نارینه نا طرف نہ بمورکڑے کی زنانہ طرف نہ معصوم د طرف نه مود مشر د طرف نه ټولو طرف نه بد ورکړي کی د کی بیا د حمل په دوران کې کوم معصوم متوقره روان دي اغینه به سرسایا ورکو کنه نو هغه به نه سرسایا ورکول د ټول امت په نيزبانې فرض نه دی او د عثمان ابن عفان رضی الله عنه سنت طریقه دا اغیت ورکړي د نو کسو کې ورکې دا ډېره خبره خو کوچا ور نه کړا نو غناګاریږي پینا بیا دغه خبر هم یاد وساتې کسو کې د دغه ټیم نه مخکې ورکه نو سونه وخ مخکې ورکول صحیح کې دیش په دې دی کې یو روایت د عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما او امام بخاری ر مولا د سراوري دغه الفاظو کې د سراغ لري چې عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما بد ورکاو اغه چاله چې کوم خلقو بد صدقه فطر راټول ولا سونه وخ مخکی يؤتون قبل الفطر بيوم او يومين ذروز يا يوم رز د اختر نمخ کی به دا ادا کوله بل یوه روایت کی راغلی دی چدری ورز مخ کی هم عبد الله ابن عمر رضی الله عنه ورکړی لکه روایت د امام مالک رحم الله موطا کتاب الزکات کی د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه ما نظر سر نقل کی کان یبعث ب زکات الفطر الی الذی تجمعه عنده قبل الفطر بيومين او ثلاثه واي عبد الله ابن عمر رضي الله عنه بخبل زکات فطر لګا اغه چاته چا, چا به دراجمکو سونو مخکی نو دو ورځې یادرو ورځې مخکی دا اختر نه وور لګو مونږه توصل د دغې نزيات مخکی ادايګي د دې صحیح نه دا کچا مخکی ورکړینو دا نبوي طریقې نه خلاف دا اکثر او کوم محققین علما چې غیذ دې قائل دي چې دا د بیا ورکي بعض خلک د رمضان په سر کې یا لسوځه پس یا نیمه نه پس سرسایي ورکي دا طریقه صحیح نه ده او دا اجناس پزې باندې نقدي پیسې ورکول دا غمخ کې ماته ست ذکر کو خو چون کې زمنګ په د عام معاشره کې دغه اجناس او پزې باندې نقدي پیسې ورکول ډیر غټ ریواژ ده نو بیا تا هم دا تاکید د فارو ما چ په دی کې خلفای کرام سلوور واړه چانه همدار نقل نه دی چې اږي چا تداویلی او تاسو د دغه اجناسو په زی خير دی نغدي پیسې ورکې دی چې چا ناخستي دا سي د چانه نقل نشته دی نو خلفای کرام سلوور واړه د دې امت غټ مشران تیر شوی دي او داوی د طریقې تابعداري هم مونږ توس نه د الله نبی غختل د چا دغه په طریقه به روان شي نوکل چې غویم دا سينه دي کړنه مونږ تاسو لم نه دا کول پکار ام دغه اجناس چې کوم مقرر دي دا ور کول پکار دي که څوک دا وای چې مسكين به پدې سکای ما څنګه دغه خو خدای سر زمان کار نیشته چې سبې کوي کزان له استعمال کراول یو که خرصه خود دغه د الله عز وجل او مونږ تاسو لا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خل باندې متعین شوه شه ده که هغه کومه چینج راولونه مونږ له دلیلي شرعي په کار دی او دلیلي شرعي په دې کې مونږ سره نص صحیح په شکل واني نیشته سوا د قیاس نه او قیاس په دې ځکه کول و ما كان ربك نسيا ست رب هرون کې نه دي کومو تاسو دې ځکه د قیاس ضرورت وې د الله پیغمبر وراته کړو دا څنګه چې محكمه تاسو ته او خان او باب کې اغي تعین کړي دي دوه مړخې مقرر کړي دي نو په دې کې خو نه مقرر کړي او خبر بل خبر ا دغه چې آیا سوق د یو اړیکینه بل اړیکې ته دا وری شي کنه شي لکه مثال وسو د اړیکینه په خورنه سوق له ري بل یوځه تلېږي سعودي نه سوق سرسایخ پر را لېږي دلته نو اوس د سکیل شي یا نشي د یو زنا نقل کول د سرسای یا د زکات دوه عذرونو د وجه کې دی شي کله کاغه بل اړیکې کمزته چې تور لېګل غواړي ار ډیر محتاجینو همکولې شي یا اغستا خپل ډیر قریبي اقاریبي اغيله ور کول غاڼې نو همکولې شي دا بچاچا له ورکه نو هر فقيب له حاجتمن مستحق دي ار سو کوم چې حاجتمن خو صرف دونه خبره او پکی یاد ساتي چې پلاری زویلا لورلا نشي ور کوله او زوی پلار زوی چې کوم د پلار لا هم نشي ور کوله مور له هم نشي ور کوله دا رونه پرونه باندې یو بل ته تقسیمول شي خویندې خویندول ورکول شي خو اصول او فروع کی ورکول صحیح نه دی بل پدې کی کیو انسان وکالت باندې سوق ځن ل وکیل کئ نو وکالتم پدې کی صحیح دی مثال چا پیسې ورولېږي چې تپه پلانې پلانې شي واخلہ او دا زم ما طرفه چکم نه ورکا نو دام صحیح دی دا او دا هم کول شي چې په خپل واخلې او تقسیم کې